بارک او څوک پوک ټاګې بابا جی به دغه عمل کو. بهرحال نو شرعي سبب به اختیارو، غیر شرعي چا ماشومانو ته کونجه کې راز وړاندې کړي، چا ورته چاکوان راز وړاندې کړي، دومره وړوکې پوچې چاکونې په شوي اډه کې او بازار کې خرڅېږي چې هغه ټماټر پیاز ټیپر هم نه کټ کوي. او دا خو د چاکو دور نه دی چې تاسو وایي دا پیریان تختی، د 2021 پیریان په چاکو نه تختی. دا د میزایلو دور دی، د راکټ لانچرو دور دی، د کروز میزایل دور دی، ټمبم. خیر دی د چاکو په ځای ماشومان ته واړه واړه ګرنیټونه راز وړاندې په چاکوان نه تیر شي. چاکو دا اوسني پیریان په چاکوانو نه تختی، دا چاکوان مه راز وړاندوي. دا غیر شرعي اسباب دي. د سبب به اختیارو شرعي سبب، یقین به په چا باندې؟ په الله باندې. ولما هر کله دخلو چې دوی داخل شو من حیثو په هغه طریقه ابوهم پلار د دوی، امرهم چې حکم کړی دوی ته ابوهم پلار د دوی. اوس دوه تفسیرونه بدلته وایي. ما کان یغنی عنهم من الله من شیء، یو دا چې نو دا یعقوب علیه السلام چې د پکړی وي د دوی نه د مصیبت د الله نه ضربر یو به مراد واخلي یعقوب علیه السلام. او دویم دا چې دویم به دا شي چې وما کان یغنی عنهم، نو دا په جدا جدا دروازو داخلېدل دا نه و چې د پکړې وي د دوی نه د مصیبت د الله نه ضربر معمولی. ولې که الله د عذاب فیصله کړې دی په جدا جدا دروازو داخلېدي نه عذاب نه بچ شوي. که الله د عذاب فیصله کړي او ته شپږ فوټه نه 6 کیلومتره فاصله وساته، خو چې الله وي مبتلا کوم دی پکې مبتلا کېدي شي که نه. مړه عقیدې لګې جوړې کې، عقیدې جوړې کې بل خوارانه خلک لاړ په بله طریقه. مخکې به هغه نورو خلکو اوس به هم خبرې کولې چې عقیده خرابوي، اوس د شامټونګان عقیده خرابوي. عقیده لږه مضبوطه که بل خوا مه ځه. نو یعقوب علیه السلام او بل دا په جدا جدا دروازو کې دوی داخل شوي او د الله د طرف نه کوم عذاب راته نو د جدا جدا دروازو سره بچ شوي به. که زما په یو بیمارۍ کې الله مرګ لیکلی دی او د ډاکټر صاحب را باندې ځان ښه ستړی کړ، خو دغه بیمارۍ کې زما مرګ دی، نو ډاکټر صاحب مې بچ کولی شي؟ زر وایه که نه بچ کولی شي؟ الله فرمایي د ده دا سوچ ولیو الا حاجتا، دا یو ارمانو فی نفس یعقوب په زړه د یعقوب علیه السلام کې قضاها چې پورې کړ و انه لذو علم او یقینا دیو خاوند د علم لما علمناه دا غینه چې مونږ ښودنه کړې وه دته ولکن اکثر الناس لیکن ډېر د خلکو نه لا یعلمون ډېر خلک په دې باندې نه پوهېږي. ډېر خلک به هر حال اخرې اشره ده مونږ به اسباب شرعي استعمالو. کوم به استعمالو؟ دا شرعي اسباب ته مونږ جوړېږي په تبلیغ کې. نو سیروزي لګوي ښه تبلیغ کې 4 میاشتې چې الله وختونه لګوي، مستوراتو کې وخت لګوي. مستوراتو حاجی نو وختونه لګول ښه. او دا چې ما کومې خبرو کې دا زیات تر په زنانو کې سړی د څه نه خبر نه دی، دا کنجکو کار دی کوي، د چاکوانو کار دی کوي، دا سیزونه. نو کم از کم دین ځان اوساتو شرعي سبب. او اخیره اشري حواله سره سورة القدر کې انا انزلناه فی لیلة القدر، الله فرمایي دا قرآن ما په لیلة القدر کې نازل کړي. تاسو چې د تفسیر ختم په کما اشره کې وکړو هم په دې اشره کې د رمضان په دې اخیره اشره کې الله دا قرآن دنیا ته نازل کړي دی. انا انزلناه فی لیلة القدر وما ادراک. دې څه ترجمه کوو؟ وما ادراکا، زب خپل انداز کیو وما ادراکا او تا تسپتا دا داغه سسپنس دی ښه. څوک چې ځان ته متوجه کې نو قرآن کې موي چې توجه سبحان الله وما ادراکا کی اشاره توجه ته ده، دا تا متوجه کوي که نه؟ وما ادراکا اوسګه خو الله تعالی دومره نه دی، خدا تا توجه کوي، تا ته وما ادراک کې د توجه تعلیم درک چې توجه وما ادراک. ماشاءالله دا په تفسیر د په قرآن باندې چې پوهېږي هغې ته دیوبندیان وایي. وما ادراک او تا ته څه پته ده ما لیلة القدر چې دا لیلة القدر څه شي. نه په وما ادراک باندې پوه شوي که نه؟ څوک چې ځان ته متوجه کړي هغه ته به څه وایي؟ توجه. څه به وایي؟ څوک چې ځان ته متوجه کړي څه به ورته وایي؟ زما په انداز کې وایي. څنګه به وایي؟ څنګه به وایي؟ د څه خلکو په دې درد ماته چې دا توجه مو وایي. ما د چا دړي او په دړ کېدو کې مړ کېږي، خیر د رمضان کې شهید بچي وی وایي. څنګه به وایي؟ څنګه به وایي؟ څنګه به وایي؟ څنګه به وایي؟
وما ادراکا ما لیلۃ القدر. اور سنو لیلۃ القدر خیر من الف شهر. د لیلۃ القدر د شپه د زرو میاشتو د عبادت نه افضل ده. اوس راځي قرآن کې د مون ذکر شته، فضایل په احادیثو کې دي. قرآن کې د روجې ذکر شته، فضایل په احادیثو کې دي. په قرآن کې د زکات ذکر شته، فضایل په احادیثو کې دي. په قرآن کې د دعوت او تبلیغ ذکر شته، فضایل په احادیثو کې دي. په قرآن کې د جهاد ذکر شته، فضایل په احادیثو کې دي. خو د لیلۃ القدر ذکر هم په قرآن کې دي، فضایل هم په قرآن کې دي. د لیلۃ القدر ذکر هم قرآن کې دي، فضایل هم په قرآن کې دي. ما د اخیری شرح کې د دریو سیزونو تعلیم شروع کړی او تاسو ته مهم اوس نه وته نیت وکړو په شمار یو څو ورځې پاتې دي. د دریو سیزونو اهتمام به کوو په شپه کې. په څه کې؟ په شپه کې. اوس پته نه ذهن هم کم غواړه په دې ډز نه د دریو سیزونو اهتمام به کوو. نمبر 1 په دې اخیری عشره کې شب قدر شته که نشته؟ لیلۃ القدر شته که نشته؟ نو یو دا اهتمام به کوو چې هره شپه به 10 روپۍ صدقه کوو. څومره؟ نو که تا 10 روپۍ صدقه کړي او دا شپه د لیلۃ القدر وه نو ستا دا 10 روپۍ د زرو میاشتو د عبادت نه افضلې شوي. 10 روپۍ لوی واړه کولی شي، ما ځکه 10 زنانې هم کولی شي 10 روپۍ. او دویم نمبر د سحر مونځ د ماسخوتن مونځ اهتمام کوو، پابندۍ جمع سره کوو یا اهتمام کوو. لکه په دغه شپه چې د ماسخوتن او د سحر مونځ اهتمام کړي نو ده ته هم لیلۃ القدر هغه اجر میلاو شو. او دریم نمبر چې پښمین له پاسونو لږ مخکې به پاسو نو 2 رکعاته تهجد به کوو. 100 رکعاته درته نه یم، نه 20 درته وایم، نه 12. بزرګان نه یو، نه رانه جوړېدی شي. خو 2 رکعاته تهجد هم چې وکړو او دا شپه د لیلۃ القدر وه نو دا 2 رکعاته تهجد خیر من الف شهر د زرو میاشتو د عبادت نه افضله ده. الله فرمایي د دې شپې باره کې تنزل الملائکة په دې شپه کې فرشتې هم راکوزیږي، والروح د فرشتو کمانډر جبرائیل علیه السلام هم راکوزیږي. روح نه مراد جبرائیل دی، روح نه مراد جبرائیل دی. جبرائیل راکوزیږي او دا د الله په اذن سره راکوزیږي. چا وی پخوا به پښتنو وی دا یو 10 منټه یو چمک یو پړک وي. کاغه پړک دی ولیدو 15 منټه 10 منټه 20 منټه دا د منټونو خبره نه ده. قرآن کې رب فرمایي سلام هي حتی مطلع الفجر. دا شپه در سبا نور راحتو پوری دا شب قدر دی. خو شاعر وی ځان سره ولیکي ها، شاعر وی هر شپه دی شب قدر دا که په قدر پوهیږي. هر شپه دی شب قدر دا که په قدر پوهیږي. بیګاله شب قدر نه ده. خو ته پاسې تا تهجد وکړه، الله ته دې وجړل، جلال دې وکړه، تلاوت دې وکړه، نفلونه دې وکړه، ذکر دې وکړه، تعلیم دې وکړه، نو تا د دې شپې قدر وکړه نو دا ستا دپاره شب قدر ده. او که چېرته د قدر شپه وه لیلۃ القدر وه او موږ اوده پراته وو نو موږ د دې شپې قدر وکړو وایه وکړو. نو شاعر وایي هره شپه د شب قدر ده که په قدر یې پوهېږي. الله دې قدر مونږ ته نصیب کړي، د شپو د علماو قدر دې مونږ ته نصیب کړي. لیلۃ القدر او د روجې دا میاشت دا د مغفرت میاشت ده. کومه میاشت ده؟ د روژه ماتي په ټیم کې ګنګو ډیر کې خلک څه کوي؟ روژه ماتي ټیم کې تاسو څه کوئ؟ زر وایي دوا کوي. ماشاءالله ماشومان راته یا الله شکر دې څه کوي؟ څه کوي؟ مایکو په پکوړو جنګ کوي. څه کوي؟ دوا کوي. او فرشتې څه کوي؟ فرشتې امین وي. څه وي؟ نو چې تاسو دا دومره پوهېږئ نو دا زه هم په دې روژه کې څه له راوکړول. خو زه تاسو له راغلی یم ځکه یم چې تاسو پوهې خلک یې ځکه دله راغلي. ناپوهي به د چا پلار پوهېږي. په روژه ماتي په ټایم کې خلک دعا کوي، فرشتې آمین وي. اور پتہ ہے اللہ اکبر زما د رب د روژه ماتي په ټایم کې څه کوي؟ 10 لاکھ جهنمیان روزانه د روژه ماتي په ټایم کې الله د جهنم نه وباسي، جنت ته داخلوي. روزانه 10 لاکھ شي او روجې 10 شي. څومره روجې شي؟ زما د ایج او عمر ته وګوره، ما په پاکستان کې لا 10 روجې نه دي پوره کړي. تاسو کې چا پوره کړي؟ دا ظالمان حکمرانان هم 10 ته پرېږدي نه. نو کله یوه روجه خورو ښه 15
او دا ګور په ځان دستخط دی ښه مونږ چې کله د اختر میاشت وینو یو بل ته چې پلان کې یو خم خوړلې ده په ځان دې دستخط وکړه چې یو روژه دې فرضي حقه روژه دې خوړلې ده نو اوس د دې اوس به کې څه تا چې دا ووایي چې یو خم خوړلې ده نو بیا راشه تپوس وکړه ښه چې د دې حکم څه دی اقرار دې وکړه په ځان باندې نو کله یوه که بهر حال چلو چې دېرش روجې شي سعودي والا چې روژه وخوري نو بیا د سعودي حکومت اختر نه پس اعلان وکړي وایي په ټول سعودي کې به زمونږ روژې قضا کوي که نه کوي وایه کوي او دې ظالمانو په موږ باندې چېرته بیا روژه نیولې ده ما ته په دې فرضي کې مشک دی ما ته په دې فرضي کې مشک دی هغوی پټان جانے تر رمضان جانے بہرحال چې 150 روجې شي او روزانه 10 लाख جهنميان الله جنت ته بوزي د 30 لچ 10 लाख کې ضرب ورکړي کیلکولیټ میتھمیټکس ریاضي حساب چاله ورزي زر زر کوي 3 करोड़ 3 करोड़ 3 करोड़ 3 करोड़ 3 करोड़ جهنميان الله په دې مبارک میاش کې جهنم نو باسي جنت ته داخلي اختر پشپا بیا دوچن شي د 3 करोड़ او 3 करोड़ 6 करोड़ جهنميان الله په دې مبارک میاش کې جهنم نو بس جنت ته داخلي چای وجه صدا ما زکه چې د روجي میاش دا د لو میاش تا کوم میاش تا ترشل او د غنمو د تنه یادم ته شي دوړم شروع کړی انګلیش والا ال او وی اې د ته یادم صفا الکان ماته متوجه شي زنده پال ورزه کدي زدار چپن مرس پويګم د روجي میاش د لو میاش دا د روجې میاش د پیار میاش دا د روجې میاش د محبت میاش دا د روجې میاش د الفت میاش دا د روجې میاش د مودت میاش دا د روجې میاش د روغ میاش دا د روجې میاش د صلح میاش دا زمار رب پر رمضان کې جهنميان سره روغ وکړه دغه فیصله د جنت وکړه پښتونه ستا په تو مې په معمولی خبرو تر سره کاکا سره ماما سره گاونډي سره اختلافات دي دشمنی ده ستانه ته پوښتم الله چې په رمضان کې جهنميان سره روغ کوي موږ خپل منځ کې روغي پکار دي کنه دي پکار دي کنه دي پکار دي کنه دي پکار د پښتنو روانه پسې خبري زویله رویره غوښتې وه ورې نه کړه زویله خورزه غوښتې وه ورې نه کړه نه دا اکثر په رشتو کې رشتې غوښتې وه ورې نه کړه دا خو بر په اسمان کې کېږي تی په ځمکه ورپسې ګرځي په اسمان کې رشتې کېږي ته ورپسې په ځمکه ګرځي ته چې رشته ور نه کړي بیا پښتانه څه وایي غم خادي ختم نه به زمونږ په دورشل راځي نه به یې درځم دې له تکړی اوې مونږ رشتهداري څه ته وایي تعلق څه ته وایي که غم خادي را سره کې غم خادي به در سره کوم که تپوس مې کې تپوس به دې کوم دې ته صلې رحمي نه وایي پښتونه میرے نبی نے فرمایا سل من قطعک اس سے جوڑو جو تم سے توڑے اس سے جوڑو جو تم سے توڑے اس سے جوڑو جو تم سے توڑے چې څوک د سره روانه کوي هغوی سره روغه کوه وایي زما پیغمبر فرمیل چې روغه کوه خو په یو مسله ځان پوه کړي چا چې عقیده خراب هغې سره روغه نه کېږي په ځان په مسله پوه څه خلکو مشهور وي طالبان چې امریکې سره روغه کېدی نه شي د مسلمان د غیر مسلم روغه کېدی شي دا مسلکی اختلافات په خپل ځای باندې چې دا دیوبندي دا بریلوي دا اهل حدیث دي دا اختلافات په خپل ځای خو دا ټول خلک دیوبندي بریلوي اهل حدیث دا ټول ختم نبوت لپاره یو کېدی شي که نه ANP والا مسلم لیگ والا PPP والا او PTI والا دا ټول د ختم نبوت لپاره یو کېدی شي که نه شي یو کېدی مسلمانان خو ټول دي که نه ختم نبوت لپاره یو کېده پکار دي که نه دي پکار چې چا له وټ ورکړې چې چا سره موږ مولیانو سره خلک مینه کوي د وټ مینه موږ سره څوک نه کوي هر څه راکوي بچیم راکوي مال راکوي پیسې راکوي چاندي راکوي وټ او دا کوي ساله یاره جي ټرانسفارمر یې راته لګولي وو سړک یې راته جوړ کړی که نه او ویلې دا لار به جوړو اوس تاسو نه تپوس کوم په امریکا کې چې الیکشن وي هغې خپل لیډر له ووټ په څه ورکوي په سړکونو یې نه ورکوي امریکا کې سړکونه جوړ دي موټر وې جوړې دي بجلی برابر ده ټول صاحب روزګار
खज़े दे पाकिस्तान देर आज़ाद हो, हम चीन के लेंगे आज़ादी, खुदा भी सुन ले आज़ादी, पैगंबर भी सुन ले आज़ादी, औलिया भी सुन ले आज़ादी, हम चीन के लेंगे आज़ादी। अल्लाह ने चैलेंज वरनक अल्लाह दी वोरी मुंजान बरबंडो पैगंबर दी वोरी मुंजान बे हिजाब को पटकी वाला सकार की माती वलडून दिस दा दे हत्ता द पटकी तुम रसपकावी द गिर तुम रसपकावी जशे हवालात तलाड़म अब या अदालत के पेश किदम जद्रे गुलू सरपात करो की औज़ेरावा दा पाकिस्तान की दिवाली में एहतराम द शेखुल कुरान और शेखुल हदीस दा हैसियत शो द पैगंबर द मुसली द वारिस दा हैसियत शो और स्ता सरबदा ओहदा सो का लई तब पदी वर्दे की सुमर मुदा की मां मुकम्मल मुजम्मत कड़ी मुकम्मल मुजम्मत में कड़ी दादी तोबो बासी माफी दी वाड़ी दादा से जुर्म नो दा जातियात दे दा हसद दी और सब के खपल इस्तेमाल शे सब के प्रदी इस्तेमाल शे हसद दे हसद किस्मा किस्म अंदाज की मुखालिफत प पोस्टों बाने मुखालिफत अलग तवज्जो मुआस्ता पर तवज्जो दड़ दे ज़ुख जमा दी खबर तक वक्त खलक दिन दाएं पर तवज्जो मुतवज्जी करी पर तवज्जो में मुतवज्जी करी कने दाना से बयान को पपटो स्तरगो तासो पपटो स्तरगो कता गोरे बस वक्त बतीर बिया तपोस का मासवे न दी वजना तगैर योडिर में साजिश थी दी साजिशों के राज़ी मा नमुज एहतमाम के और मंग बियाम ताउन करी हाकिम वक्त सरा मंग बियाम ताउन करी दे बाकायदा हवाई फायरिंग दा कानूनम जुर्म दे दाख्तार पशपा और आम हालतों की और दा शरअन नाजायज़ दी जब आम यो नफसियाती खबर हो कम सोचे पर दुश्मन बाने डस गई खुद दुश्मन तक पेले तमाचा नहीं सीखा ना मखामख वालाड़ी आम मसलदार च आइन अल्लाह अल्लाह पर हर जगह मौजूद दी हो खलक च अल्लाह यदीन इशारा आसमान तक कम हुआ कई न चिता आसमान तक पेले उचे तकड़ा दा अख्तर पश पाउडा जिके न तो पचाड़ा जिके सा दुश्मन सूख दी और दा कारतूस के बरा लाड़ दा कारतूस के बरा लाड़ दा कारतूस के बरा लाड़ मा तो पेशावर ट्रैफिक चैनल दे दागी अगी राबिता उकड़ा मैं ऐसे यो क्लिप दर कोम पदे कदा क्लिप शो नज़ी अगी तबिया पोस्ट कोम व्हाट्सएप बंदा जुदा लग रिकॉर्ड के दा यो जुमला बस जुदा रिकॉर्ड कीजिए बस जमा तबिया दोबारा से नो और लग कवरेज जुमला क्यों मंग पतेरा जुमा बांधे आइमा हजरात होता पतेरा जुमा बाने आइमा हजरात होता पतीर जुम्मा मुंग दा इतलाव कर ची जुम्मों के दा हवाई फायरिंग मुजम्मतों के हवाई फायरिंग दा कानूनम जुर्म दे और शरअनम जुर्म दे दा दा जान जियादा पदे सर जान न जाया की के न जाया की वाई लगता सो आवाज ची पकी राशि जाया की के न जाया की दा कारतूस के बरा लाड शिदा बरा स्टॉप की के न दिले बरा यो दागा जोड़ कड़ी दी रेस्ट हाउस जोड़ कड़ी कारतूस बरा उतरी की चढ़ता का ना दाल तखपल कोर के बरा स्टॉप यो को बेटक ते बारा पासमान क्या उतरी की दा कारतूस वापस ब्या राजी दा कारतूस वापस ब्या रागे दखल को दखपल द अख्तर द डज़ प शौक प खुशालू सरा दखल को खुशाले प गम में बदलावा दखल को खुशाले प हवाई फायरिंग सरा दखल को खुशाले प गम बांधी म बदलावा दखल को खुशाले प हवाई फायरिंग सरा प गम बांधी म बदलवा लिहाजा हवाई फायरिंग कानून जुर्म दे शरअनम जुर्म दे और दा कम कारतूस चित इस्तेमाले दा खीराती की एक पैसों की न दा पैसे यो फकीर लवर का यो मिस्किन लवर का मस्जिद लवर का मदरसी लवर का गरीबानान लवर का यतीमान लवर का पदी बाने से खिदमतों का पसई से के खर्च का प कारतूस बाने पैसे म खर्च कवा न हवाई फायरिंग द दीन इंशाल्लाह क्लक अज़मु कुछ अख्तर पशपबा मंग द हवाई फायरिंग खपल रमजान सातू और मुकम्मल दे बारह के पोस्ट न के इंशाल्लाह हम दर्द ठीक दे इंशाल्लाह दखपल पेज न पोस्ट न बकवे दखपल आईडी न पोस्ट न बकवे हवाई फायरिंग सुमर दासी के सुन दी च कारतूस बरतली वापस रागली द चा प्लार मर्शी द चा मोर मड़ी चरत माशुम मड़ी चरत जनाना मड़ी चरत जनावर मर्शी न दी हवाई फायरिंग नजान उसातू दादा जान जियाम दादा माल जियाम दादा जान नुकसान दी दादा माल नुकसान दी और दादा मुल्क अमन खराब दी सरे दा फायरिंग की डस डस की दी दा आवाज़ कोरोना की मरीजान दी मरीजान लशूर खन दी तो कम अज़ कम दा कलक अज़म उकु इंशाअल्लाह लज़ीज़ चे हवाई फायरिंग न बदाख्तार पशपा खपल रमजान बच कबूल और तश दा डज के नसत पकार खुदा दा चिता दा अख्तार में शुली दा
چې ته به ژړا شوې وې چې د رحمت میاشت لاړه، چې ته به ژړا شوې وې چې د مغفرت میاشت د نیکو څیزونه نه په فرضو کې بدلېږي یا فرض او یا فرضو کې بدلېږي، چې ته په ژړا شوې وې. تا په ډزو باندې روژه رخصت کړه، تا په ډزو باندې روژه رخصت کړه. لہذا هوایي ریپایرنګ نه اجتناب کوو به انشاءالله. څوک به اجتناب کوي اور دا گیمونه نه کوو، فری فایر او پبجي او لایو لډو دا گیمونه نه کوو. ټیک ده، سټډي کوو، مطالعه کوو. چې کله سټډي مطالعه شروع کړه تاسو نه به ډاکټر جوړ شي، انجینیر به جوړ شي، ساینسدان به سټوډنټانو تاسو نه به جوړ شي، تاسو نه به کرنل میجر لیفټن برګډیر جوړ شي، تاسو نه به ایس پی ډي اس پي آی جي انسپیکټر د ټریفک د پولیس یو مشر صحیح عہدیدار ایماندار به جوړ شي، د پولیس د محکمې یو ایماندار افسر به درنه جوړ شي، د خلکو د انسانیت خدمت کوونکي یو ښکلی ډاکټر به درنه جوړ شي. خو چې څوک پبجي کوي هغه سټډي کولی شي، سټډي کولی شي. نو د پبجي نه د چا بایکاټ دی، بایکاټ وکړو انشاءاللہ. په دغه خبرو باندې اکتفا کوم. نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے، نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے، ایک جان ہے ناموس سے رسالت میں قربان ہے. آخر دعوان جزاکم الله احسن الجزاء. ملګری بزینا او د سیستم د ملګرو تاسو ته کجورو د ختم کجوري سستغه کړل ټولو تباواله کیږي. او اوس درود شریف وای اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. دعا په اجتماع باندې را سره کې د ختم القرآن په اخر کې دعا قبليږي. الہ العالمین جل جلاله دې دا ختم القرآن په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور وګرځي. الہ العالمین جل جلاله خدای کوم ملګرو موږ سره په دې کې شرکت کړی الله خیر د دارین وته نصیب کا. یا الله دا درس د قرآن تر قیامت جاری وساته. یا الله د اهل سنت والجماعت د دیوبند د خپل عقیده په تمام پاکستان په تمام دنیا نه دی را جنډه لهراو کا. یا الله جل جلاله په قرآن د عمل توفیق راکا. پر نیټ باندې زموږ د درس په ملګرو بار ملکونو کې اورید، نن ختم مورید مفتی سے بیان مورید ملګرو په کې ډیرو دعاګانې غوښتي دي. وهاب نوم یو ملګری د دوه بهنوي دعا راتو کې سردار وای، یو بل یو ملګری محمد علي صاحب، ګڼو ملګرو دعاګانې غوښتي دي. الله تعالی تر هغه څه قسم حاجتونه د خپل غیبی درنه برابر کا. یا الله سور سپینګری مشران راغلي دي، الله عمرونو کې برکات واچوا، کشران امزور الله دیندار کا. یا الله د روزي په خلی در تلاش نیولې خدای پاک د دنیا او د آخر پړدې مساتا. یا الله په قسمونو خوشاله نصیب کا. کوم میندو خويندو ته کورونو کې غوږی خره الله په کور او بار حیا پردې وساتا. مال او حال کې الله برکات واچوا. مفتی سے محترم زمون په مشرانو کې دعا ورته کې الله تعالی دې تمام مشکلات ختم کی. الله دې ورله خیر د دارین ور کی. او حقیقت کې رونو زما مشران ګور شر نه خوخی، زما مشران ګوره بے خیری نه خوخی کني. والله العظیم په هر کلی کې په هر جماعت کې د دومره عشاق موجودي چې صرف په میسج یو جماعت سره رابطه کړې وي د هر کلی نه 15 ډاکسنې تلې وي او دغه جیل مخې ته پراته. لیکن رونو زما علما امن غواړي، الله تعالی له پاکستان کې امن راولي. الله دې پکې دغه خرو کې د علما او ادب پیدا کی. الله تعالی دې دغه ته هدایت وکي او که هدایت په قسمت کې نه نو الله دې په خپل تور باندې وي. الہ العالمین جل جلاله سمر علما دي د اهل سنت والجماعت د ټول عمرونه دراز کا. موږ سره بعد ملګری دلته ډیر محبت کوي، زموږ د ملګرو سره منډه ترلوي، زمونږه پروګرامونه ډیر زیات یې بلش په ختم وتراو کې. نن بیا لري والد صاحب راتوي خلکو له لړستل کړل بار مېنا الله تعالی دې خوشاله کی، الله دې دې اجرونه مونږ ودی ترا کی. الہ العالمین زموږ والد صاحب ته دعا وکړه الله دې ورله جون کې برکت واچي. زما څومره رونه چری الله تعالی دې دیندار کی، الله دې دا تیرا او دا جمعه تر قیامت پورې په قران باندې آباد ساتي. الله دې دنیا او غټ مرکز وګرځي. رونو دې نږدې وخت ډېرې زنانو پات شویری نارینو پات شویری دعا وته کې الله دې ټول بخانی نصیب کی. الله دې ختم القرآن په خاطر وته قبر کې د جنت بستری خوري کی. الله دې وته قبر د جنت په خوشبويو باندې رنگ کی. خدای مونږ سره چا لاس نیولره او پزله کې څه قسمه حاجت ته نو خدای پوره
کوونکي خو ته یا الله د پټو زړونو حاجتونه برابر کا یا الله جل جلاله دې لاسونو دې جولو کې وته خیر واچوا الله په قسمونو خوشاله کا د مفتی سے محترم دې خادم صہیب سے ته دعا وکي الله تعالی دې ورله عمر دراز ورکی الله تعالی دې ولر دې اجرونه ورکی الله تعالی دې تمام مشکلات ختم کی خدای زمونږ د علما ستا په حفاظت کې ورکو الله ته حفاظت وکي یا الله جل جلاله د علاقه په قران باندې رنگ کې یا الله تا تم لاس نیولره څومره ملګری راغلي دي خدای ستاره پیغمبر ستاره پرشتي خیره ده چې یا الله چاته پکې بخانه ونشي ډېر خلاق شي ستاره پرشتي په امین ده خدای مونږ ته پکې بخانه وکا یا الله زمونږ ګناونه پکې مونږ ته معاف کا څومره مسافر دي لوی خیر وته پیښ کا مسافر وته آسان کا پکلی اسباب برابر کا د چا روزګارونه نشته خپل روزګارونه وته ورکا د چا روزګارونه الله خیر پکې واچوا زموږ باندې دوستان دی الله خصوصي دعا وته کې الله لري کاروبارونو کې برکت واچي الله تعالی دې زندګو کې برکت واچي الله دې ټول ملګری خوشاله کی د جمعات کې دا درسونه الله تر قیامت دغه سي جاری او ساری وساتي په وخت ځن کدن دی الله زموږ استاد دا کلمه نصیب کی چې لا اله الا الله محمد